تکامل نیوز ګران لیدونکو سلام رولی ته خراغلاس نن قاصد سټډیز مرکز کې په دې باندې بحث وو چې د سولې په وړاندې خنډونه څه دي مشکلات څه دي هغه مهمات څه دي په هغه باندې بس کو لیکن په یو خبره باندې ټول متفقو چې دغه فرصت باید د لاسه ورنکو اوس موږ په دغه موضوع باندې بحث کوو چې خنډونه او مشکلات د سولې په وړاندې څه دي او څنګه باید دغه لرې شي په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره میلمانه دي ډاکټر صاحب عبدالباقی امین د قاصد څېړنیز مشر د قاصد څېړنیز مرکز مشر زمونږ بل ملګری دی ښاغلی محمد زمان مزمل جهادي شخصیت او لیکوال ستړي مشي په خیر راغلی مولوی صاحب عبدالسلام عابد ته موږ هم بلنه ورکړې وه منتظر یې که تشریف راوړو نو موږ سره به بحث کې شریک شي خو اوس به موږ بحث پیل کړو تاسو ستړي مشي په خیر راغلی امین صاحب سهار موږ دغه باندې بحث شو په یو مسله باندې خو ټول متفق وو چې دغه فرصت باید د لاسه ورنکړو دا په خپله د دې ښکارندوی نه ده چې دغه مسله یعنی خطرات ګواښونه ډېر زیات دي ورته که دغه فرصت موږ د لاسه ورکړو نو بیا بیرته جبران کیدای نه شي عمده ګواښونه چې د سولې په لار کې دي امریکایانو خو دا تصمیم نیولی دی چې موږ وځو هغه یې دغسې وایي نو دغه نه وروسته عمده ګواښونه ستاسو په نظر څه دي محترم استاد او تاسو ته خپل احترامات او محترم لیدونکو ته د الله پاک څخه غواړم چې موږ دغه فرصت د دې توفیق راکړي چې ځینې سمه استفاده وکړو حقیقت خو دا دی چې زموږ ولس ډېر کړېدلی او د دې جنګ په نتیجه کې زموږ ولس ته زښت ډېر تاوان رسیدلی زښت ډېر خساره رسیدلی او موږ خو به زموږ هغه کسان چې په فامیل کې ورته مصیبت نه دی رسیدلی هغه د درد ډېر نه احساسوي خو د هغو کسانو درد باید احساس کړو چې هغوی خپل اطفال پکې د لاسه ورکړي شیرخوار اطفال یې پکې د لاسه ورکړي خپلې ښځې د بمبار لاندې د لاسه ورکړي دي او لورګانې د لاسه ورکړي دي چې د هغوی په سترګو کې اوښکې راګرځي کله چې د هغوی خاطرات ور په یادېږي نو زه خو وایم چې سولې دپاره زموږ کړېدلی ولس ډېر تږی دی پخوا به په دې کې هېڅ شک نشته دی چې یو ملت چې څلوېښت کاله مسلسل جنگ پکې روان دی وژل کېږي نو سولې ته به څونه تږي اوس امریکایان وایي چې موږ وځو د هغه اعلان همدغه دی خبره همدغه ده خلیلزاد په ډېر زغرد وویره چې موږ تصمیم دا ده چې د جنگ ته د پای ټکی ږدو نو ټولو دا ویل چې دا فرصت باید ضایع نه کړو دا خو ښکاره کوي چې ګواښونه شته دی نو دا ګواښونه څه دي یعنی دا ډار ولې دی چې دا فرصت ضایع شي بله ما همدا خبره کوله دوه کتب چې دلته په خو وختو کې به طالبانو ویل چې امریکایان نه ووزي امریکایان به ویل چې نه موږ دلته شته یو د جنگ عوامل دلته پوره وو بنان امیدونه د سولې هم چې وو هغه امیدونه په دې انداز ته نه وو رسیدلي نن ورځ کوم تشویشونه چې لوی لوی تشویشونه وو هغه لوی لوی تشویشونه نن ورځ پورته کیږي د طالبانو ویل چې امریکان دی وځي مو د مخکې سوله کوو امریکان وایي چې موږ وځو د امریکانو تشویش وو چې د دې مځکې نه موږ ته بیا تهدید متوجه نشي د دې په هکله هم ځواب پیدا شوی چې د دې مځکې نه به تهدید نه متوجه کیږي خو اوس سره د دې چې دغه لوی لوی تشویشونو په ایسه کې اطمینان را پیدا کیږي خو دلته ځینې نور تشویشونه او ګواښونه هم شته د سولې په مخ کې چې هغه اصلا اوس په کار خدا ده چې څرنګه د سولې دغه فرصت مدیریت شي او د هغه ګواښونه چې شته د هغو په حکیمانه شکل سره د هغو د پورته کولو لپاره تلاش وشي د دې ګواښونو نه خو یو مهم خبره دا ده چې د افغان حکومت د ډېر وخت په دې باندې اصرار کوي چې د سولې د مذاکراتو مشري به زه کوم
او دا به د افغان حکومت به د دې رهبریت په غاړه لري او تر ډیره وخته پورې موږ به هغه وخت هم ویل تر ډیره وخته پورې نورو حکومتونو هم کله چې کابل ته راشي وایي چې موږ د سولې ملاتړ کوو د افغان حکومت پر رهبریت باندې ما به وخت هم ویل چې دغه یو دغه د افغان پر رهبریت مشکل دی دغه کې مشکل شته دی ځکه چې طالب په هیڅ وخت کې نه مني چې مقابل جهت چې هغه باندې اعتراف نه کوي هغه د سولې رهبریت په غاړه ولري نو بنا ان موږ به وخت هم ویل چې په دې کې د دې مشکل د پاره یو د حل لاره باید وي بله نقص پکې څه دی اوس په اوس په بخنه غواړم په دغه حکومت باندې یو انتقاد د هغه ډلو کسان د خوانه چې سولې ته کوشش کوي دا دی چې دا حکومت سولې ته آماده نه دی د سولې په وړاندې خنډونه پیښي بیا په هغې وروسته بس کوو چې سره هم خنډونه لیکن که حکومت دا وایي چې زما په رهبري دې وشي ودې شي خو معنا یې دا ده چې یعنې حکومت سولې ته آماده دی سوله کول غواړي نو دې کې که حکومت سوله غواړي د حکومت پر رهبری د سولې د حسو مشکل شه نه خبره پام دی کړه چې په خو وختونو کې حتی ډیر مخکې چې سولې عالی شورا جوړه شوله شهید استاد ربانی هم چې دین و ملکونو ته سفر وکړو ترکیه ته اسلامي همکاري سازمان سره دی خلک سره ولیدل چې په افغانستان کې د سولې دروازه تنها د سولې عالی شورا ده ما به هغه وخت هم ویل چې دا ګوري دا یو مشکل ساز رنګ خبره ده چې موږ دا خبره په انحصار کې راولو او هغه که درست مدیریت نشي نو د سولې فرصتونه به ورسره خراب شي د سولې عالی شورا چې کوم فرصتونه وو هغه به براهې طرف ته بتلل مخبل ایدی شاهدی مخبل پیشنهاد کړی دی استادم په دې اکل ډیر کوشش کړی دی چې په دې رنګ چې تاسو د رنګ اوخ نه په عربان یو هغه کوي اوخ د رنګ نه پول کیږي سول په دې شکل سره نه راځي چې تاسو لاړ شئ اندونیزیا کې چې کوم مجلس جوړ شو بیا جده کې چې جوړ شو دی نه فتواګان راوتل نو د سول عالی شورا ویل چې دغه د سول کار دی یا هم پکتیا کې مجلس جوړ کړي چې سول ضرورت دی اوس خو ما به ویل چې ته پکتیا کې د سولې عالي شورا دی او هلته بیا ښځو ته وایي چې سوله ضرورت دی نو دې کې خو یو افغان هم په دې کې شک نه لري چې سوله ضرورت دی خو په هغه لاره چې هغه ښځو جنګ کوي هغه خو د جنګ طرف نه دی او هغه د جنګ طرف نه دی نو دا یو پروژه شکل دی نیولی و او هلته خلک وژل کېدل زه فکر کوم چې ډیر داسې کسان د حکومت په بدنه کې شته چې هغه ډیر امکانات او ډیر فرصتونه د خپل شخصي منافعو په خاطر ضایع کړي او ضایع کولې زه خپله اوس هم دا وایم چې د اکثرو خلکو افغانانو نظر ګوري په حکومت باندې د وصوله کوونکي جهت په هیڅ اعتماد نه لري یعنی مشکل دا دی چې حکومت نیت نه لري خو همدغسې ده نو د دې په خاطر باندې په کار خوده ده چې موږ چې کله د خبره وکړو وایي چې ښه چې تاسې افغانان نه غواړئ نو پردي دي د رهبریت په غاړه نه موږ پردي نه وایو چې پردي دي د دې سولې رهبریت په غاړه ولري خو په افغانانو کې دي داسې مخلص کسان چې هغه په اخلاص او په سولې ته په ژمنتیا باندې شهرت لري او د دې افغاني وضعیت هم باندې هم ښه پوهیږي داسې کسان باید د یوه کاري ګروپ په حیث باندې را ایجاد شي چې هغه د منګړیتوب او د یو بېطرفانه حیثیت ولري او دوی وتوانېدی شي چې د سولې په هکله مشکلاتو دپاره حل لارې جوړې کړي او هغه نظرونه سره لنډ کړي نو د دې یو مشکل په هکله خو دا خبره کوم خو که چېرته زه د نور وخت ونه نیسم نور طبعا مشکل یوازې په دې کې نه خلاصه کېږي ډېر اساسي مشکلات شته دی لکه د امریکا نیت معلومېدل چې رښتیا هم سوله غواړي نه غواړي او دلته نور مشکلات هم دي چې اوس ورباندې بحث کوو مزمل صاحب زلمی خلیلزاد په خبرو کې جهادي رهبرانو ته پیغور ورکوي وی دلته د سولې مخالفت ځکه کېږي چې دلته هغه څوک نشته دی چې اولادونه په دغه جګړه کې مري دې نه خو معلومیږي چې دا د سولې مخالفت یوازې حکومت کې خلاصه کېږي نه دلته نورې ډلې او نور عوامل هم شته دی خارجي عوامل نه بغیر د امریکا نیت او د همسایګانو مداخله او هغې قصو نه بغیر په داخل کې هم داسې مشکلات ډلې او یا دغه شته دی چې سولې سره مخالفت لري که نه یې د خلیلزاد دغه پیغور څه توجه درلودل متاسر او ډاکټر صاحب اوریدونکو ته سلام وایي خدای د افغانستان کې سوله راولي حقیقت خبره دا ده چې د دې کې دوه شیان ډېر اهمیت لري یو خلیلزاد چې د سولې کوم سفر شروع کړی تقریبا داسې فکر وکړه چې
کیسنجر چې د فلسطین او اسرائیل منځ کې هغه مکوئی رفت آمد کاوه دغه نه بعد دا اولینی سړی ده چې د سولې دپاره دومره زیات متحرک ده. شپاړس ورځې د طالبانو غوندې خلکو سره چې موږ او تاسې طبیعي پوهېږو چې طالبان هغه غوندې خلک دي نو د هغوی سره مذاکرات او بیا امریکا سره کوم هغه فکري توپیر و چې د شپاړس ورځې د یو لوی ملک په نمایندګۍ او دا دوی په درې ورځو کې باید نتیجې ته رسېدلی وای. څلور ورځو کې خلیلزاد دا خبرې چې دونه اوږدې کړې د ده حوصله به یې څونه مهینه کړې او بیا چې پسې ورتیر شي چې بیا د دې ځای یو سړی ځي او هغه ته د هند د وایسرا په رقم باندې په ځای د دې چې تقدیر ریشي یا یو هغه شي زه فکر کوم چې خلیلزاد وغوښته د دې ټولو د دې سختیو عکس العمل وښیي دلته ما چې اورېدلی دي که داسې خبره یې کړي یعنی یقینا زه خو نه پوهېږم چې مشرانو به څه رقم زغملي دا شی ولا موږ په خپل کورو کې خجالت شو. یو سړی چې کور یې امریکا کې ده هېڅ ضرورت هم دې افغانستان ته نه لري او سره د دې چې د دې نه مخکې په دې جنگ کې مقدماتي لحاظ یو پړاو یې هغسې هم تیر کړی چې هغه د دې جنگ نه خسته شه اتمر د دې جنگ نه خسته شه مشوره یې ورکړه وظیفه یې پې بایلوده خپلواک پې بایلودله او دغه هسې مشران په ځای د دې چې دوی یوه خبره وتړي او بیا ورشي د امریکا د استازي سره خبره وکړي داسې خبرې متفاوتې خبرې طبیعي ده. د خلیلزاد سره د دې چې د یو افغان ده په حساب چې د افغانستان تللی خو د یو لوی ملک نماینده خو ده مامور دی د امریکا نو زه فکر کوم چې دا ډېره ترخه خبره وه چې وشوه او که د سولې په وړاندې ترخه خبره ده بالکل ترخه خبره ده لیکن مشکل خو ښکاره کوي که نه چې مشکل شته دی یعنی نور خلک هم شته دی چې د سولې مخالفت کوي که نه زه همدا خبره کوم چې لکه څنګه چې د امریکا حکومت د خلیلزاد نه هغه د امنیت د رئیس د خبرو په مقابل کې غوسه دفاع وکړه دلته خلیلزاد هم هغه او دلته په دې مجلس کې څه اورېدلی دي خلیلزاد هم ثابته کړه چې دا د یو لوی ملک نماینده ده اعتماد لري په دې خاطر یې دومره تریخ عکس العمل وښوده او په افغانستان کې رښتیا سولم ځواک صاحب سوله وس وخت کې د امریکا د فارم غالبا ضرورت بی چې دا دونه په حوصله تعقیبوي نو سوله په غنه راځي یعنی سولم یو اخ د جنگ لري چې لږ ورسره غوسه خبر نه وي سوله نه راځي او سوله داسې حکومت کې او دغسې یو ملک کې چې تر اوسه دوی یو ملي ممثل حکومت ایجاد نه کړ چې وزیر خارجه یې وزیر خارجه یې خو ویني چې دوه سره حکومت ده احزاب نشته ممثل حکومت خو پرېږده وزیر خارجه به هم پرېږدو هغه یو ممثل د مذاکرې هیئت ایجاد نه کړ دا شپږ میاشتې کېږي چې د حکومت نه غوښتل کېږي طالبانو په څو ورځو کې دا کار وکړ لیکن دې حکومت تر اوسه پورې یو ممثل هیئت د مذاکرې ایجاد نه کړ ناتوانه ده او کنید نه لري دا د دوی دا اتلس کلن تاریخ همداسې راغلی ده او متاسفانه چې افغانانو د سیاست نه یوازې دا چې جنجالي دریز ولري په وړه او غټه خبره باندې اختلاف وکړي او دغه ارګ ته چې راغلی دي په دا څلوېښتو کلو کې داسې په عزت ونه وتل خلک ته او دغه شیان د اختلاف باعث دي که یو سړی فکر وکړي د ارګ مینه د ارګ کې د پاتې کېدلو مینه د اختلاف باعث دي د اختلاف باعث ده او د اوس د امریکا مذاکرات تر اوسه لا هغوی دې نتیجې ته نه دي رسېدلي چې موقت حکومت به وي نه به وي څه رقم به افغاني مذاکرات په څه شي درېږي خو دوی دوره عمر خطا دي سره د دې چې دغه حکومت کې د انتخاباتو د کمپاین دایې همدا وي چې زه ارګو مسجد سره یو ځای کوم
او زه د سولې د فاره د قرباني د فاره آماده یم د سولې د فاره خو دوی قرباني ورنه کړه هغه اتمه رو خپلواک بیچاره پکې قرباني ورکړه صحیح نو په دې وروسته خبرې کوو چې نور خارجي مشکلات لکه مثلا داعش مسله دلته مطرح ده د امریکا د نیت خبره چې امریکا څه کوي په هغې وروسته خبرې کوو خو د دغه هیئت خبره یو دغسې تاسو ویلي چې یو اجباره شي چې ټول افغانان یو منځګړي خبره مکنله چې یو څوک وي دا به څنګه جوړېږي دغه د ماسکو کنفرانس او دغه اوس چې په دعا کې کوم کنفرانس جوړېږي د همدې میکانیزم د لارې نه موږ کولی شو چې دغسې یو منځګړی حیات یا ډله جوړ کړو که نه څه ورته پکار دي چې د سولې دا بهیر داسې څوک پر مخ بوځي چې هغه حداقل صداقت خو ورته ولري خبره دا وکم چې دغه د احزاب و مشران چې مخالفت د سولې پیسې کولو او خلیلزاد ورته کومې خبرې وکړي زه مو هم د جهاد ممنون او ممتن یو په دې مرحله کې خو د مشران او د جهاد د افغانستان د سولې او په افغانستان کې د ثبات یو ډیر غټ فرصت ځای کو زه خو خپل د استادم په جهاد ستوری دی خو زه دا وایم چې دوی ته خو یورو په کار ده چې د ملت نه بښنه وغواړي دوی دا افغانستان دغه حالت ته راورسولو سبب هم پکې تشی و چې دوی په صلاحیتونو سره نه جوړېدل بل هیڅ خبره نه وه هیڅ په هیڅ کې جنګ وکړو هیڅ په هیڅ کې د کابل و ایران کړو دوی یورې خو دې دا ملت ته ووایي چې موږ بد وکړل تاسې نه بښنه غواړو دوهم کار چې زه وایم دوی فقیر خلک وو او اوس ډېرې بارګاوې لري استاد به یې پیژني د رهبران خو ما ته هم دوی کیسې کړي چې د یوه د سړی چې ټایپ یې کوي د دې توانمندي نه درلوده اوس ته د دوی موټر ګوره او ته د دوی بارګاوې ګوره ما وایي چې د دوی ملت خو په تاسې دومره حق دی چې دغه دارایی د یتیمانو په صندوق کې واچوئ تر څو دغه یتیمان او دغه معیوبین چې د هغو په اساس تاسې تجارت وکړو تاسې د دې بارګاه چښتن شوئ او دی اغوی غژوند خو په باندې وشي اغه یتیمان او تعلیم خو په باندې وشي زه خو وایم چې یو عادل حکومت کوي دا کسان باید محاسبه شي اوس د دوی ته وایم چې اوس خو درته په کار ده چې لخت خو خپل ضمیر ته وګوري او بیا دغه فرصت خو د خپل شخصي منافع او د پاره ځای نه کی نو زه خو وایم چې زموږ ملت باید وشي او بیا فرصت پرې نه دی چې ځینې کسان یې د ګروهي تنګو منافعو د پاره ځای کړي بیا اوسنی فرصت چې دغه دی او دغه دپاره ستاسو په قول چې یو منځګړی یو دغه څوک کار دي دا به د کوم میکانیزم د لارې نه څنګه به دغسې یو ډله جوړېږي زه خو خپل چې کوم تصور لرم هغه دا چې ښه خبره ده چې دغه ګروپ قطر ته لاړ شي او زه نه پوهېږم تر اوسه هم چې د دې به هلته دغه مجلس مدیریت به څرنګه کېږي خو څه شی چې په کار دي دا چې د دې مجلس نه یو کاري ګروپ را جوړ شي هغه کاري ګروپ د همدې مجلس نه یو کاري ګروپ جوړ شي یو کاري ګروپ را جوړ شي خو منتها د دې کاري ګروپ په تعین او انتخاب کې کاملا دقت وشي یو داسې کسان نه وي چې د تنظیمونو نمایندګي کوي پکې چې هغه بیا د مغه تنظیم رهبر ته وایي چې په دې موافقه وکم دې موافقه ونه کم ترڅو دا مسایل بیا چیلنج ته بوځي افغانستان ګټې به نه وي د افغانستان بیا به د تنظیمونو رهبر خوخه دا داسې کسان باید نه وي صحیح ده داسې کسان دي وي چې هغو ته لنډ کسان وي د هغو مشوره ورسره واخلي خو چې د هغوی د موقف منعکس کننده وي بیا به د کار خراب طرف ته بوځي بل داسې کسان وي چې په هغه د سولې ته په ژمنتیا باندې کاملا شهرت ولري او بل سیاسي درایت سم انداز کې ولري زه فکر کوم که په دې صفاتو کې یو پنځله تو شلو کسانو کاري ګروپ په اتفاق سره جوړ شي چې هغې ته طالب هم په هغې توافق وکړي په هغې ته حکومت هم توافق وکړي په هغې د سیاسي ډلې هم توافق وکړي نو دوی به وتوانېدی شي چې په ساړه نفس د سولې د مشکلاتو په هکله هم طرحه جوړه کړي د اطرافو په مشوره او هغې د مذاکراتو تعقیب هم وشي ځکه په دومره لوی مجلس کې خو
ممكن ندي چې مسائل اتفاق ته دا چې مثلا امریکا نظرونه خو خپل کېدی شي او اتفاق یعنی تصمیم خو بنش نه ولا د ښکار خبره ده هغه تصمیم وسو کسان خو تصمیم نشي نه وای نو کیو کاری ګروپ د دین را جوړ شي نو دا به لخت د دې لپاره بل را جوړ کی چې هغه وتوانې دي چې د سولې پاک د موانع او د خندونو د پورته کېدو په ایسه کې هغه قدم کیږي زما فکر د دې سره چې یو دغه کاری ګروپ ته ضرورت چې هغه اساسا د مشکلاتو د حل هسته جوړ شي د دې خاص را هغه ضمانت کوونکي جهتونه دي کمل المتحد دی او که نور اطراف دي اسلامي همکاري سازمان دی د هغه یو تسهیل کننده ټیم زما فکر باید په داسې شکل سره جوړ شي چې هغه کوم اطراف رسمي اطراف چې خندونه جوړوي لکه افغان حکومت که خند جوړوي که پاکستان ایران همسایگان دی دیپلوماتیک هماهنګۍ په خاطر باندې زه فکر کوم یو داسې ټیم هم په کار دی چې هغه هم ضمانتونه وکړي او هم د تسهیل کننده رول ادا کړي چې هغه د ملل متحد او کېدای شي پخواني ځینې کسان پکې وي زه فکر کوم که د قطر د مجلس نه دغه دوه پیشنهادونه راوځي نو دا به زه فکر کوم یو ګام پرمختګي مزمل صاحب لیکن په ترتیب د افغانستان حکومت او حکومت مونږ هم ځکه چې اجرایه ریاست دلته بیل دی او هغه دریز ګرچه لږ څه فرق پیدا کړی دی په ترتیب لیکن مختلف کسان ډلې پکې شامل دي چې قطر ته هم تللي وو او مسکو ته هم تللي وو خصوصا خپل رئیس جمهور اشرف غنی مخالفت خو په ترتیب معنا لري ځکه چې برحال رئیس جمهور دی دغه دی مثلا دغه د لویې جرګې لوبې روانه کړې ده د یوې خوانه د سولې کیسې روانې دي د بلې خوانه لویه جرګه او هغه هم په داسې شکل باندې چې فکر کېږي هغه کسان راټولېږي چې د سولې پروګرام سره مخالف دي د سولې د خبرو سره نو د سولې د بهیر د پرمختګ دپاره اول په کار نه ده چې د دې حکومت موجودیت که خو دا کار لا مشکل کیږي جوزان وروسته مشروعیت بې دغې نه د دې حکومت چې اول افغانان په دې اړه یو تصمیم ونیسي دغه حکومت غم وخوري زه فکر کوم چې لویه جرګه یوارې د کرزي صاحب په وخت کې جوړه شوه او دا لویه جرګې ته نږدې یو کار وشو چې دا د شورا د صلح انتخاب او دا هغه وخت کې خي چې طبي حالت او لوی جرګه جوړ شي چې په مسایلو بحث وکړي دا چې مذاکرات شروع شي او مذاکراتو کې هغه تر ټولو نه مؤثر جهاد چې اوس په افغانستان کې دا حکومت د امریکا په همکارۍ ولاړ ده هغوی شروع کړي دي زه فکر کوم چې اوس په ولسي انداز چې دا کوم کار شروع ده او په دې کې د احزاب او مؤثر او احزاب غړي او مؤثر شخصیتونه ورګډ شي همدغه خپله لویه جرګه ده مخالفین کم پاتې کیږي بیرون ته مسکو کې یعنی هغه فدرام چې ډېر یو رقم شاز سوچونه لري هغه هم په جرګه کې وو څه خبره وه هېڅ خبره نه وه زه فکر کوم چې ډاکټر صاحب ولې حساس شو ډاکټر صاحب د دې سولې او د دې ولسي حرکت په رابطه مشاورینو یې صحیح مشوره ورنه کړه که ډاکټر صاحب یو هیئت د دغه ولسي کار کې شریک کی زه فکر کوم چې دی به خپله یو چکر یا دویم چکر کې خپله پوښي چې ډېر مثبت کار کړی زه خپلم کله سعودي کې چې وم د اناناس جوس ما نه اوسکلی د دې اناناس جوس کې د اناناس قواره ولکه ګرنیټ زما ډېر وخت بدې راته خو خدای شته ده چې کله ما اناناس جوس وسکه پوه شوم چې دا مې اشتباه کړی دغسې یوه ډاکټر صاحب چا ویرولی ده چې لکه د اناناس د بوتل هغه قواره د اناناس هم لکه ګرنیټ داسې دی چا ویرولی که دغه جلسه کې دای لاړ شي رښتیا خبره ده چې ډاکټر صاحب ته به ډېرو خلکو ویلي چې که دا سوله راشي او راځي خو به ځکه چې نور د امریکا هم ورګډ شه زه فکر کوم که ښه نوم او ښه لاسته راوړنه د دې سولې نه ښه نوم او ښه لاسته راوړنه دا د اشرف غني په نامه تمامېږي موږ خو ورته منډې ډېرې وهو خو حقیقت خبره دا ده چې او که ډاکټر صاحب خدای مکړه د مشاورین اشتباه وکړي
او دای تاسو کې چې مشاور دي زه په ډیر خلکو بدګمان هم چې دا بچا ورته ویلی او ما نه پختنه مکوا او کده په دې شارت لین کې بوت د سولې په حرکت د سیو مقدس حرکت د دې کې مخالفت خنخ کاری او د دې نه چې تایج بد راځي سولې کله ډیر خطرناک یې انجیب چې د خپل ګروپ په منځ کې مخکا هم بچاره د مشکل سره مخامخ شو چې د سولې یو حرکت شروع شي او ته کې بیا مخالفه مې څه عواقب برادر ډیر خطرناک نو ستاسو توصیه ډاکټر صاحب اشرف غنی ته ده چې دا د اناناس جوس یو لري وسکا زه فکر کوم چې اس بده ته ضرر ورکړي صحیح یو لنډه دمه د بینه مستبحث ته دمه ورکړو